د لوی او بخون کې خدای په نامه درنو دن که سلام د نش په خبري ساعت ښه راغلاست. نن شنبه د سوار لسوی او کال د غوی سری سیستم چې 2022 کال د میل سوار لسم سره برابر ده. په سر کې هم د سو مهم خبرونو سره کې اعلان ته د پوهنې وزارت د وزر بستونو وړاندې کېدل. 4,900 بستونه دا موږ نن اعلان ته ورکړو. په دې بستونو کې 2,900 بستونه د خوندې دپاره د اوناس طبقې دپاره متخصیص شوي دي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ طرحې ته د اسلامي امارت غبرګون. فعلا مردم افغانستان به هیچ کسی فرصت نمیدهد تا بار دیگر امنیت را اخلال نمایند و کشور را باز با یک مشکل دیگر مواجه بسازند. با افغانستان که پر خوارزواکی دخته ماشمانو لردیر دود ملگر و ملتونو اندیخنه. با هند که پیوی اور لگیدنه که 220 کسانو مرکی دل. او په کابل او ځینو نورو ولایتونو کې د 130 کارګوټو د جوړېدو طرحه. له دې سربېره نور خبرونه هم ستاسو هیله چې تر پای مو ملتیا وکړئ. زه سمیع الله امینی. پوهنې وزارت وایي د خیالي ښوونکو بستونه څیړي. دغه وزارت نن د خیالي ښوونکو او نورو اداري کارکوونکو وزر بستونه اعلان ته ورکړل. په دې بستونو کې 3,000 ښځو ته ځانګړي شوي دي. له دې سره سم د رئیس الوزرا دویم مرستیال د تعلیمي سکتور د ظرفیت لوړول د اسلامي امارت له لومړیتوبونو ګڼي او وایي د روزنیزو بنسټونو په تشکیلاتو کې ډیرښت راغلی دی. پوهنې وزارت په کابل کې په یوې خبري غونډه کې د هیواد د 8 ولایتونو د پوهنې ریاستونو د ښوونکو او اداري کارکوونکو 2,000 بستونه آزادې سیالۍ ته وړاندې کړل. د 2,000 بستو د معلمینو او همداراز د اداري کارکنانو د همدغو بستو اعلان کیږي. دا د ما لپاره، د موږ د ملت لپاره، د پوهنې د وزارت لپاره، د اصلاحات اداري لپاره، د ملي ادارې د امتحاناتو لپاره، هم د ټول ملت لپاره د افتخار ځای ده. به منظور عرضه خدمات بهتر در سکتور صحت و معارف در سراسر افغانستان و بلند بردن سطح آموزش و فراهم نمودن تعلیم در کشور در تشکیلات ادارات متذکره افزایش قابل ملاحظه به وجود آمد. که څه هم په دې غونډه کې د نجونو د متوسطو او لیسو د بیرته پرانیستل کېدو په اړه څه ونه ویل شول، خو د سرپرست حکومت چارواکي وایي د دینی علومو تر څنګ پر عصري زده کړو هم تمرکز لري. دا چې د ممالکو د پیرس په سر کې راځي، هغوی کومه بهتري نه لري غیر له دغه نه چې هغوی په علومو کې مختتک کړی ده. نو وسایل زیات دي، ایجادات زیات دي. په داسې حال کې چې د رپورټونو له مخې ډیری ښځینه ښوونکي په کورونو ناستې دي، د پوهنې وزارت وایي په 24 ولایتونو کې د ښوونکو له کموالي سره مخ دي. د پوهنې وزارت د بشري سرچینو رئیس د ښځینه ښوونکو د برخلیک په تړاو د تلونیوز د پوښتنې په ځواب کې داسې وایي. د شپږم صنف نه پورته د ځکورو شاګردانو ته چې کومه اوناسیه خوندې درس ورکوي، نو پیدن هغه په کور ناستې دي تر څو چې هغې ته د مشرتبه نه موږ ته حکم رانه شي، نو معاش د هغې په کور ورکول کېږي تر څو چې سم تصمیم ونیول شي. که څه هم د سرپرست حکومت چارواکو او پوهنې وزارت ویلي دي چې د نجونو پاتې ښوونځي به ډېر ژر پرانیستل شي، خو تر اوسه د دغو ښوونځیو د بیرته پرانیستل کېدو او دندې ته د ښځینه ښوونکو د بیرته ستنېدو کره نیټه نه ده اعلان شوې. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان د دایمي استازولۍ سرپرست وایي په افغانستان کې د روان ناورین د عملي حل لارې د موندلو لپاره یوه غونډه جوړوي. نوموړی د دغې غونډې له جوړولو موخه د افغان وطنپاله سیاستوالو منسجم کول او په افغانستان کې د تلپاتې سولې او سوکالۍ ټینګښت په ګوته کوي. خو اسلامي امارت بیا وایي هیچ چا ته به د اوسني وضعیت د ګډولولو اجازه ورنه کړي. په ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازولۍ وایي چې په افغانستان کې د اوسنیو ستونزو د حل لارې د پیدا کولو لپاره یوه غونډه جوړوي. د نصیر احمد فایق په وینا په دې غونډه کې به د افغانستان د بېلابېلو پرګنو استازي او سیاسي څېرې ګډون وکړي.
په ملګرو ملتونو کې د افغانستان ماموریت پر یوې داسې طرحه کار کوي څو پر بنسټ یې په کور دننه او بهر د بېلابېلو پرګنو هغه د باور وړ افغانان چې سوله پالوي او د افغانستان یووالي، حاکمیت، هوساینې او ملي ګټو ته ژمن وي راټول کړو. ایجاد یک حکومت همه شمول، همه قبول و همه پسند مردم افغانستان که در نهایت منتج به ثبات سیاسی دائمی در مملکت شود، از هر جناحی که باشد مورد استقبال و پسند مردم افغانستان و ما هست. بل خود سیاسی چه روزی نشنون که دادی طرح هر کلی کوی خواهی که چری پدی غنده که طول اغیزناکی و خیلی غاری گرونو نکری نو گتوره بنبیب. از طریق میکانیزم های پذیرفته شده و امتحان شده جهانی که عبارت از انتخابات و توزیع عادلانه و نهادمندی قدرت و ثروت از توجه صورت نگیرد، این گونه نشست ها هم راه به جایی نخواهند بود. نماینده هایی که در کنفرانس اشتراک میکنند از همه اقوام و از همه احزاب سیاسی و خصوصا باید و باید خانم ها باشه که خانم ها بتوانند مشکل خانم ها را و صدای خانم ها را بلند بکنند. بل خود اسلامی امارت ده وین مرستال وی سرپرست حکومت به هیچ چاته اجازه ور نکړي چې د هیواد اوسنۍ وضعیت ګډوډ کړي. فعلا مردم افغانستان به هیچ کسی فرصت نمی دهد تا بار دیگر امنیت را اخلال نمایند و کشور را باز با یک مشکل دیگر مواجه بسازند. پرون هم د ملګرو ملتونو امنیت شورا په افغانستان کې د ښځو د حجاب، د نجونو د ښوونځیو او بشري حقونو پورې اړوند نورو مسایلو په تړاو د تړلو دروازو تر شا خبرې وکړي. د هیواد یو شمیر سیاستوالو په پنجشیر، تخار او اندراب کې له ولسي وګړو سره د ناسم چلند او آن وژنو په تړاو د ادعاو د څېړنې غوښتنه کړې ده. عبدالرب رسول سیاف، عبدالله عبدالله، مارشال عبدالرشید دوستم، محمد کریم خلیلي او محمد محقق دغه ادعاوې اندېښمنوونکې ګڼلي او زیاته کړې ده چې دغه ډول کړنې به د کورنیو جګړو لامل شي. خو اسلامي امارت په دې سیمو کې د ولسي وګړو د ربړونې او وژنې ادعاوې رد کړي دي. په پنجشیر، اندراب او تخار کې د اسلامي امارت د ځواکونو او مقاومت جبهې نومې وسلوالو ترمنځ د جګړې د رپورټونو له خپرېدو وروسته د مقاومت جبهې ادعا وکړه چې په دغو سیمو کې ملکیانو ته مرګ ژوبله اوښتې ده. اوس د ملي روغې جوړې د عالي شورا د مخکېني رئیس عبدالله عبدالله په ګډون ځینو سیاسي څیرو په دې تړاو غبرګون ښودلی دی. له افغانستانه د وروستیو ورځو د ناوړه او خواشنونکو پیښو داسې مستند رپورټونه رارسیږي چې په پنجشیر او تخار ولایتونو، اندرابیو او خوست کې نظامیانو د مظلومو ملکي خلکو په صحرایي محاکمې، وژنې او شکنجې لاس پورې کړی دی. له نړیوالې ټولنې او د بشري حقونو له ادارو غوښتنه کوو چې د وروستیو پیښو په تړاو بې پرې څېړنې ترسره او پایلې د افغانستان له خلکو سره شریکې کړي. د عبدالرشید دوستم په مشرۍ جنبش ګوند او ځینو نورو سیاستوالو عبدالرب رسول سیاف، محمد کریم خلیلي او محمد محقق په دې تړاو ورته غبرګونونه لرلی دي. حکومت چشم پوشی نکنه، این روایت است که مهار کنه و کنترل کنه و اصلا چیزی که لازم است که آقای متقی و آقای عزت‌یار فورا مذاکرات صلح پنجشیر دوباره شروع کنند. خو اسلامی مرد په دغو سیمو کې ملکیانو ته د مرګ ژوبلې اوښتل ردوي. امارت اسلامی در مورد کسایی که بغاوت داشتن و امنیت را اخلال می کردن، عملیات تصفیوی را انجام دادن که ستاتن تسلیم شدن و اسلحه و تجهیزات و وسایتش به دست نیروهای امارت اسلامی در آمدند و مردم ملکی وضعیت و زندگی نرمال دارن. پس گزارشات و شایعاتی که در این مورد پخش میشه او را ما جدی رد می نماییم. بلخوا د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو د بشري حقونو ځانګړي راپور ورکوونکي ویلي دي په پنجشیر، تخار او بغلان کې د ملکیانو د وژل کېدو رپورټونه تر څار لاندې دي. د اسلامي امارت کابینې د 1401 مالي کال بودیجه تصویب کړه. دغه بودیجه چې 210 میلیارد افغانۍ ده د کورنیو عوایدو پر بنسټ جوړه شوې ده. د رئیس الوزرا دویم رسیال وایي په دې بودیجه کې 203 میلیارد عادي او 20 میلیارد نورې پراختیایي چارو ته ځانګړې شوي دي. د 1401 کال بودیجه له نږدې 500 ورځو وروسته د شنبې په ورځ تصویب شوه. په دې بودیجه کې څه باندې 231 میلیارد افغانۍ په پام کې نیول شوي دي چې عادي او پراختیایي بودیجه پکې شامله ده. د 1401 کال د بودیجې کسر نږدې 15 میلیارد افغانۍ اټکل شوی دی.
بودجه سال مالی 1401 تماماً از عواید داخلی کشور تمویل می گردد. در ریاست الوزراء دویم مرستیال وایی په دولتی ادارو کې څه باندې 800,000 کارکوونکي پر کار بوختي. تمام کارمندان سابقه خدمات ملکی به وظایفشان در ادارات دولتی مصروف و بالفعل ایفای وظیفه و اخذ معاش می نمایند. د نوی کال په بودیجه کې د پراختیایي بودیجې ونډه ډیره کمه ده. د اقتصادي چارو د ځینو شنونکو په وینا د پراختیایي بودیجې کموالی به په هیواد کې د وزګارتیا کچه لوړه کړي. بودیجې سال مالی 1401 خورشیدی افغانستان یک بودیجې ریاضتی است و کوچکترین بودیجې ته 20 سال گذشته به حساب میه. عدم آگاهی مردم از اینکه چقدر سهم کمک خارجی در این بودیجه از این دخل است خودش نشان میده که این بودیجه شفاف نیست و تطبیق این بودیجه هم خیلی پرسش برانگیز خواهد بود. په 1400 کال کې د افغانستان ملی بودیجه څه باندې 403 میلیارد افغانیو ته رسیده، چې 311 میلیارد افغانۍ عادي بودیجې او 111 میلیارد افغانۍ پراختیایي بودیجې ته ځانګړې شوې وي. یونیسف وایي د روان زیږیز کال له پایله تر اوسه په افغانستان کې څه باندې 100,000 ماشومان پر شدید خوارځواکۍ اخته شوي دي. د افغانستان لپاره د یونیسف رئیس د پکتیا له روغتونه د لیدنې پر مهال زیاته کړې، تیر کال په افغانستان کې 1,000,000 ماشومان په خوارځواکۍ اخته وو او ښایي سږ کال دغه کچه 1,000,000 ته لوړه شي. د افغانستان لپاره د یونیسف رئیس د پکتیا په سیمه ایز روغتون کې د خوارځواکو ماشومانو له روغتیایي وضعیت د لیدنې پر مهال په هیواد کې د دغې ناروغۍ پر ډیروالي اندېښنه ښودلې ده. ډاکټر محمد آیویا په دې لیدنه کې یادونه وکړه چې دا مهال په افغانستان کې 1,000,000 ماشومان پر خوارځواکۍ اخته دي، چې د وقایې لپاره یې باید نړیوال مرستندویو بنسټونه عاجل اقدام وکړي. په خوشنۍ سره چې فقر او بېوزلي دې لامل شوې ده چې د امیندوارۍ پر مهال میندې پوره خوړو ته لاسرسی ونه لري او د پخوا پرتله پر خوارځواکۍ اخته ډیر ماشومان وزیږي. په ورته مهال د پکتیا سیمه ایز روغتون مسؤلین وایي د تیرو دریو کلونو په پرتله په دغه ولایت کې د خوارځواکو ماشومانو په شمیر کې 50% ډیروالی راغلی دی. ټول پکتیا کې لرو شدید سوی تغذیه ناروغان چې دي 1.6% دي، چې په دې کې ځینې مریضان چې دي هغه متوسط سوی تغذیه دي، چې هغه تعداد هم تقریبا 6.9% پورې راځي ټول پکتیا په سبب. د پکتیا سیمه ایز روغتون د معلوماتو او شمیرو پر بنسټ په خوارځواکۍ د اخته ماشومانو په مړینه کې د تیر په پرتله له 3 څخه تر 10 سلنې زیاتوالی راغلی دی. د مهاجرو مرغانو له نړیوالې ورځې سره جوخت د چاپریال ساتنې عمومي ریاست وایي په هیواد کې له 428 ډوله مهاجر مرغانو 50 ډوله یې د لمنځه تلو په درشل کې دي. د دغه ریاست مسؤولین زیاتوي اقلیمي بدلون او ښکار کول د دغو مهاجر مرغانو د نسل د لمنځه تلو اصلي لاملونه دي. له دې سره سم د بېلابېلو مرغانو کاروباریان وایي له 2 میاشتو راهیسې د مهاجرو مرغانو په پیر او پلور کې د پام وړ کمښت راغلی دی. د مهاجرو مرغانو نړیواله ورځ د کابل اوسیدونکو عبیدالله د مرغانو د پالنې او پیروپور کاروبار کوي. دی وایي هر کال هیواد ته له پاکستان، ایران، بلجیم، امریکا او نورو هیوادونو نه مرغان راوړل، خو سږ کال یې د کاروبار هغسې خونده نشته. زیاتر پرنده ها رو به کم شدن هستند، کمرنگ دیده میشن در افغانستان، مثل توتی، کاسکو، مکاو. بلخوا د مرغانو او الوتونکو یو شمېر پلورونکي هم په هیواد کې د مهاجرو مرغانو پر کمیدو اندېښنه څرګندوي. یک مشکل است که مثال پشت خرد و کلان نمیگردن، فقط شکار میکنن. اینی شکار که میکنن کونه را باید بگیرن، چوچه را ایلا کنن. او چوچه خودش نسلش اضافه میشه، برای بسال بیشتر میشه. از بین رفتن زیستگاهشان یعنی جمعیت جنگلی و همچنان از بین رفتن طالاب ها، فقر فرهنگی، فقر اقتصادی، ورود بیرویه تفنگ های شکاری و همچنان نبود قانون شکار میشه عنوان کرد. آخواد چاپیریال ساتن ریاست مسئولان هم په هیواد کې د مهاجرو مرغانو پر کمیدو د اندېښنې په څرګندولو سره وایي چې دغه ریاست له دې ستونزې سره د مبارزې لپاره پلانونه په پام کې لري. سالانه افغانستان مهماندار 428 نوه پرندگان مختلف نوه
می باشد که پرندگان اکثریتشان پرنده های مهاجر است که از یک قاره به قاره دیگه سفر می کنند و افغانستان محل اقامتگاه و توقفگاه خود قرار می تن. ده مثل تولید پوره خوړو ته لاسرسی او د ژمي فصل له یوې وچې نه بلې هغې ته د مرغانو د کوچېدو له لامل لوبل کېږي. په کونړ کې د حق الزحمه ښوونکي ادعا لري چې له درېو کلونو راهیسې امتیازات نه دي ورکړي شوي. په دغه ولایت کې د شپږ سوه ښځینهو په ګډون څه باندې دیارلس سوه حق الزحمه ښوونکي شته. دغه ښوونکي زیاتوي هره ورځ په دې موخه خپلو دندو ته ځي چې ګوند امتیازات یې ورکړي شي، خو له ژمنو سره سره لا تر اوسه امتیازات نه دي ورکړي شوي. د کونړ د پوهنې ریاست مسؤلین بیا وایي هڅې کوي چې د دغو ښوونکو ستونزه حل کړي. دا په کونړ کې هغه حق الزحمه ښوونکي دي چې له تیرو درویو کلونه یې خپل امتیازات نه دي ترلاسه کړي. دوی وایي د تیر حکومت دوه کلونه او د روان کال په اوږدو کې یې دندې بې معاشه ترسره کړي. تقریبا چې دریم کال نه مرادې خوا باندې چې د دای دریم کال شروع کېږي چې موږ تر اوسه پورې د حق الزحمه ښوونکي په توګه باندې تر اوسه پورې معاش نه دی اخیستلی. د دغه مشکل د حل لپاره په بار بار ریاست معارف ته رالو، د تیرو رئیس صاحب مجیب الرحمن همدر سره وغږېدلو، معاون صاحب قهار سره، ولې دوی وعدې راکړلې خو عملا هغه مشکل یې حل نه کړ. په دغه ولایت کې د څه باندې دیارلس سوه حق الزحمه ښوونکو له ډلې شپږ سوه یې ښځینه دي. دوی وایي د معاشونو د نه ورکړې له امله یې دندې پرېښې دي. موږ له دوه کاله کېږي خپل معاشونه یې موږ له نه دي راکړي او موږ په ښه صداقت سره تلیستو د خپلې وظیفه مې اجرا کړې ده. د پوهنې ریاست مسؤلین وایي د دغو ښوونکو نشتون ښوونیز بهیر ته زیان رسوي او دغه برخه لا زیاتو ښوونکو ته اړتیا لري. دوی زیاتوي دا ستونزه یې په ځلونو د مرکزي ادارې او نړیوالو مرستندویو موسسو له مسؤلینو سره شریکه کړې ده. خیریه بنسټونو او خیریه نهادونو ته هم غږ کړی دی. وخت په وخت چې دلته کوم موسسات راځي، لومړنی غږ او لومړنۍ غوښتنه زموږ د موسساتو نه همدا ده چې باید د حق الزحمه او بالمقطع ښوونکو ته معاشونه ورکړی شي چې د هرې لارې نه وي. کونړ له هغو ولایتونو څخه دی چې په تیرو څو کلونو کې له جګړو او ناامنۍ سره سره هم ښوونځي پکې پرانیستي وو، خو د نوي ښوونیز کال له پیله ډیرو ښوونکو د معاشونو د نه ورکړې له امله خپلې دندې خوشي کړې دي. د ښار جوړونې او ځمکو وزارت سرپرست وایي په کابل او یو شمېر نورو ولایتونو کې د څه باندې یو سلو دیرسو ښارګوټو د جوړونې او بیارغونې طرحه جوړه شوې ده. حمدالله نعماني زیاتوي ډیری دغه ښارګوټي دولتي دي او له جوړېدو وروسته به د اسلامي عمارت له لوري پر دولتي کارکوونکو وویشل شي. په ورته وخت کې د کابل یو شمېر اوسیدونکي له دغه وزارته غواړي چې دوی ته هم په اقساطو د هستوګنې د اپارتمانونو ورکړې زمینه برابره کړي. د ښار جوړونې او ځمکو وزارت مسؤلین د اماراتو، قطر او چین له لورې په هیواد کې د یو شمېر دولتي او خصوصي ښارګوټو د جوړونې او بیارغونې بهیر له پیلېدو خبر ورکوي. د دغه وزارت سرپرست زیاتوي دغه بنسټ غواړي په ټول هیواد کې یو سلو دېرش ښارګوټي جوړ او ځینې یې بیا ورغوي. دغه ښارګوټو کې هم شخصي ښارګوټي شامل دي، هم دولتي ښارګوټي شامل دي. زیات کې دولتي دي او د دولتي ښارګوټو د توظیف اړه باندې اسلامي امارت خپل هغه وخت په وخت موقع په موقع باندې د هغه شهرک دپاره هغه قیمتونه اعلانوي. ښاغلی نعماني زیاتوي د یادو ښارګوټو اپارتمانونه به پر دولتي کارکوونکو وویشل شي او پیسې به هم د هغوی له معاشونو وضع شي. هغوی به زموږ حکومتونو ته هغه خپله بودیجه لیږي، هغه د دغه له مامورینو له معاش نه په هغه خپل وخت کې کمه کمه اخلي، هغه قسطونه جمع کیږي. یو شمېر هیوادوال هم له ښار جوړونې وزارت غواړي چې ولسي وګړو ته هم د اقساطو په بدل کې د اپارتمانونو د ورکړې بهیر پیل کړي. کسایی که خانه نداره، جای نداره، بر از اونا به قرض هم بده که خلاص شوه، مردم افغانستان از این گرفتاری خلاص شه. وزارت شهرسازی شهرکایی را که میسازه به کسایی که خانه ندارن در اقساط مختلف بده بسیار خوب میشه، به مردم بیچاره کسایی که سرپناه ندارن صاحب خانه میشه. د ښار جوړونې وزارت هم دراز ویلي د دغو ښارګوټو د جوړولو په پیل سره به سلګونه کسانو ته د کار زمینه برابره شي. له خپلو ټولو همکارانو په مننه دا د نن شپې خبري ساعت. تر بیا مو په پاک او مهربانه خدای سپارم. کاشکه